چوک تا د امیر د اکلاسی د څنګه ورغلی زو قسمت خان چوک تا شاباش چې درته ورغلی شا دا سه پکاټینا سره کښونو استلی ا مو څنګه یې نکه هنو سو تا تازه شاباش او دا غنر دل ماشین یې نو سوی دا نر زمن یې هر څنګه نو سوی شا دا سه څنګه نو سی جامه سره کی په مو د ډیر خوښه دل چې موزیګرای راغلی دی شاباش کنی امیر اکلاسیر تا وویل چې موزیګرای زه لوټ شم لږ یو چای دې در پخا کړم مور ته وشه امیره مار پخوه وی وچې نانه چای خو خامخا ده در پخوم خړه وکه سره وه خړه چای مور ته وشه بیا خیر پخه کړه ښهستړی ښه دې ته لوړم چای دې در پخا کړله شوکه ته داسې چای څنګه کښه شوه چیر څنګه کښه شوه دری کې یوه پیلار ته ډاکه کړله ای نی کیر څنګه نوستای اسا یې نه خپلې څنګه لگاوالای دی ښا خالی دې کسي خالی مې کسي زابات دا نه رېوډ کی څنګه نوستی چې وا پیلا د تړګه کړلا ا مې د تاوت شلا ودارا چې در تاو مې شلا شو کتا پیلا مې دا در تک شوا ودارا چې پیلا مې تک شش ولا امیر اچھا سیر تا ول چې مو سیګرا یا یو بل د تړګه وا مور تا و چې امیر چې بل ډاکا نه کسي باسه دا و چې نا دا چای مې توت پخا کړی دو شاباس ما که شپلا ډاکا نه نا و چې خامه خاو و بل دوه پیلا هات شي زما و ای مور تا و چې شوکتا چې بیا خېډا کاکا ای چې دوه پیلا ډاکا کلا شوکتا مې تر شګه کلا امې تر وځ شلا شاباس ای وسه درمه لمبار ده ای چې امې تر وځ شلا پیرا مې بیا کی زک شوا اچھا کړی امیر تا کو ها اٹاسیا چې شو موزیګارا یا درما پیلا ها دت ټکا وا مور ته اوشه 88 چې بل ډاکا نه کې درما اے اے دغه درما ټکی سره یې نه کنه وا ادا ته مولي خلیل شي وخه سدا دا تګړه تګړه وا خلیل ته وو تګړه درشا چې مور ته اوشه میرا چې درما ډاکا نه کې دوول چې دا چای مې اوشه تو تر په خادو وج مې قسم کړای دی چې درما پیلا و هڅ شي ودارا مور ته وول شوکتا اونې کې تګړه تګړه اے مور تا وجه شوکتا بیا کا سمینا ما کا بیا خیڑا کا کا چه چه دتا ڈاگا کلا شوکتا درما پیرا میں دتا روکا سا آمی دتا وچھلا چا میں دتا وچھلا پیرا میں بیا کی دکھ ششوا ودارا کانیا میرا ٹاسیر تا گو چه نامو دی گرایا سالوارا ما پیرا ہاں دتا ڈاگا ہوا بلا شا مور تا وچھا میرا چې سلوار ما پیلا ډاکا نه کې سی پاس نه رېدې چای نه شپه بیا خله را سایه وې و چې نه دا مې وښه سم کړای دی چې دا چای مې تو تر پخا کړی دو سلوار ما پیرا و هتت شي مور ته وښه وکتا چې نه میرا بیا کا سمینا ما کا سمینا ما ولا بیا خېډا کا کا شوکتا ا دغ ټکی سره یې نیکه د تر و ورا داری کې ژاغ په وکړه چې بل ډاکا نه کې تاتازو اے وی دا ول چر واستلی دی چه بولا ڈاکا نہ کسل ورما پسل ورما ایکشن واخ اے ڈری کے ایکشن وی دا ول چر واستلی دی سی مور دا شینی کا ولا سڑا سڑ سا گو سرا او کا خدائی لگیا دا چر پٹے پیلے نہ کاوی زبر دا ینچ ما ڈاکا وا وی وچ نہ دا ول چر واستلی دی دا ول چ پیارو نہ والے سٹ یارا شوکتا میر ها وان در تا غالی شوالی خاموشی مو تر اختیار کرلا امیر تا موویل اٹاسی تا موچی اٹاسی در خونه در دلی سی سرا پسپک مو حق شوکتا دا دی ٹک ٹاک ملگری ندی دا تا غون تا خوش رسا زور گو تریا و موچه زور سرگیز یک ده